خو د چین بارډر تم د تلوي چین اگېټ نه آل تر څه کول چین ته اوریدم خو پرې نه خوستم. تا بتا چین کې سکه خبره په پوز غړې ډیپرنٹ ده موږ ما موږ چین کې نه بریده وي تاسو به دا نسل خراب وي او زموږ کې پوز دي خبره تاسو د بلشان دي پوز سلام چاکرتا ویلکم بازیګر بازیګر څنګه یې زه چین ته چین بارډر ته ویلکم سپیډ اف خپل گاڑی کې تلوي وری گت خطاب لالا ته ورور ما درو دینه یو قسمه پدیز ګل باندې اوله یو یو قص یو یو ګل تاسو ګوره خطاب لالا نه دلی دل نه مو اوریدل خبرې چیر تم خطاب لالا په ګس لیدل یا مو چیر ته داګه لای ګندل جلای په کولا غړې ما لیدل ما اوریدل کبي ټایم یو یو قص یو یو ګل ما پدیز ګل دومرا اوري دومرا یو یو قص یو یو ګل ګل انسان دی ګل ستا وای فلاور فلاور جی فلاور یو یو قص ما اولی شوی ټایم زی ګای نه چاوري دل خبرې خبرې جانې جوړې دی یو یو کا سولیشا بھی ٹائم جی بیٹری بل دے خدا اس ماری تو بھائی دونور دونور دون یو کس بل یو کس بل یو کس بل پرش تھینک یو ایوری ون یقین ہو کہ خطاب لالا ما آواز اور دل ما سے خبر گڑی ٹھیک شو دا دم رضا زبردست جانا نہ نہائی او بازی گھر پلین ڈبل پلیز لیڈ ور کئی بازی گھر سمرے چنا سی پول پہ یار پتا دا ٹک ٹاک سے بشا ہر بار الیسا پلے بگ الیسا ٹرپل الیسا ٹرپل باقی خلق بس اے مسلمان ایوا راوی چو مننه بازیګر گایز په شریک پلی کې ټول باسک بای ویلکم لا باسک بای واګالا باسک بای میچ نه جانا چاہیے برادر باسک بای یار په شریک لیډ اور رسوي ټول کولې شیخا اسماعیل افریدی مننه ټول کولې شی په شریکا باسک بای تھینک یو برادر تھینک یو فار ہمارے لائف میں آنے کے لیے ویلکم اور اگزی لو بھائی نادان مسافر اللہ لو یو 2 ملین برادر فل شین پردیگر پلیز لیڈ اور سوا باسک بھائی لاسٹ میں جخپلا کرے گا لاسٹ میں جخپلا ہوگا جخپلا بازیگر لاسٹ سیکنڈ لاسٹ لاسٹ گائز لاسٹ سیکنڈ